مشرق سپورٹس اور بالکل پاکستان کرکٹ بورڈ چې کم ټیم اناؤنس کړی دی په هغې باندې به خبرې درکړو. راسره راشدون خان ناست چې بالکل د کرکټ بالکل چې دی نو ایکسپرټ او هر څیز باندې ډېر باریکبینۍ سره بالکل توجه ساتي اور ځان پہ یوازې نه پوهوي بلکې خلکو ته هم سره مسعود بایي راسره هم ناست دی. خو راځمه چې د پاکستان د موجوده وخت کې د کم ټیم اناؤنس شوی دی د هغې په هکله سویزي سر جي څه به وایي؟ زه خو ډېر شارټ تا ته ویمه که نه چې زموږ د ډومیسټک کرکټ څه لپاره کېږي. نو ما ته ووایه دوی شرجیل روچت کا لومبی دا وي فټنس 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 نو بیا تاسو خپل رول ولې ماته او د هغې نه مخکې جی او د هغې نه مخکې په سکینډل دی سکینډل دی دواړه خبرې دي هم سکینډل دی او هم په هغه باندې لکه فټنس دی. درېیمه خبره دا ده چې د دو پرفارمنس لکه چې دې دوی راولي نو رضوان به بار کوي که بابر اعظم به د اوپننګ به بار کوي د پیش وي دوی دې دلته راوس فخر ولې ونډه کې واچو د دې ځاینه چې شرجیل دلته واچوي په کار ده چې فخر دلته او زموږ د ډومیسټک فرحان صاحبزاده فرحان په ونډه کې ټولو نه بیسټ ونډه صاحبزاده فرحان ده. نو صاحبزاده فرحان هم نشته دغه سوم ده ولې چې شرجیل ایډجست کوي شرجیل او هغه ولې بار بار ایډجست کوي لکه چې کله وایي کله وایي چې وته ملکی خرڅ کوي پی ایس ایل خرڅ کوي پیټونه خرڅ کوي ولې دوه خبره دی باندې یو دی یو ردوی چې کوم دغه دی شاته صوبی دی اډر سترونګ دی او بل داری چې د دوی چې کوم د فرنچایز دی کوي پی ایس ایل والا په پی ایس ایل باندې ولې ټیم سلیکټ کیږي زمونږ پر دبا باندې ولې نه سمېږي ډومیسټک باندې نو که ته وګوره نو دې باندې دا فرنچایز هم دې کې لوی لاس لري دوی خپل کسان لوبي د دغه لپاره چې دا سټار جوړ شي او زمونږ لکه مارکیټینګ او موږ خلکو ته چې موږ سره موږ پلیر راوکو دوی شانواز راوکو دی و په اوټا کوي ګوره دا دونه ایکسپیرینس نه لري 2021 ډے کې 8-4-5 اورې دی به تیر شي مو چې دې کله یو ورځ پوره بالینګ وکي کنه نو دې ماشوم سره زیاتې دي زیاتې دي نه فزیکل غیر کامران غلام په لاسو وای کامران غلام دا روم بی سیزن نه چې دې سکور کوي دې خلکو ته موږ دې کتلې دي همیشا ټاپ 19 ورلد کپ کې کړي دي ورلد کپ کې کړي بیا دې 13 دو دریو کالو نه دې سکور کوي او د دومره خو سالید بیټسمن دوی سره شته نشته بلکې چې یو پلیر سکور کوي تا ریکارډ ماتي نو ته نور څه غواړي ته خو دوه دوه میچ باندې پلیر روچته او چې دې 11 میچونه کې 1200 سکور کی 34-35 سال ریکارډ ماتي او دام نه دی انډر 19 نه روان دی ګوره زیشان دې نه کم کړی دی قبل لکه دې نه کم سکور کړی او هغه په ټیم کې لکه موږ دا وایو چې خیبر پښتونخوا چې دا هغه لکه شانته زمنګ سي نشتا بس او نه زمنګ دا هغه والشتا کني دا کسان چې دا دې کې ډیر 2020 چاو غټه کے پی کے غټه کے پی کے غټه بالکل ون ڈے چاو غټه کے پی کے غټه ریجن ٹیسٹ 4 ڈے کا دیا زم چاو غټه کے پی کے غټه تو بعد دو پاکستان ٹیم کے کے پی کے سونا پلیران دی او پی ایس ایل کے پی کے سونا پلیران دی بالکل مسعود بھائی راشدین صاحب کو راشدین خان خوڑے تخت طرف تے اشارہ کڑا کامران غلام سلیکشن تا نہ کول از اے کرکٹر کیونکہ تم پاکستان جونیئر پلیئر پاتیشے مختلف دنوں کی لگیا ہے سلیکشن ایم کے اسی سب ہوئے کامران غلام فا فیملی دا اغپ واندے با ستیری گی بلکل علی بھائی ما خطاب ستا مخ کیوں ویل چی تیر پروگرامنوں کی مونگ دا ویلی دی چی دی یو خود دا سوال زما دا دے دا محمد وسیم نا چی دی پا کم بیس دا سیلیکشن کردے دے ٹیسٹ دے وان ڈے دا 20 دے یو پی ایس ایل تیر شوی دے تا ستا ما مخ کیم دا خبر کردے وا چی دی ٹول سیلیکشن پا پی ایس ایل مانے کئی چی سوک پی ایس ایل کے پرفارم کئی اب بر رازی بلکل تاسو ډومیسټک څه د پاره کوي فوډه څه د پاره کوي اندې د پاره کوي چې موږ فوډه د پاره یو پلیر ورکو او هغه په بل پر پرفارم کې کامران غلام دی پرفارم کړی دی یو تاسو پرفارم کړی چې هغه یو 37 ساله ریکارډ مات کړی دی هغه باوجود هغه نشته ټیم کې ته زدین دا تاسو کوم ته به دری په کم بیس مایته لوبه په دې ټورنمنت کې 10 میچ کړی دی لاست 10 میچ اننګز نو غوړی دا 150 رن دی یو 50 نشته دی اوپنر بیټسمن دی دم ځان سبوزه کړی ایڈجسټ کوي یو میچ ورکا یو دوه میچ ورکا لکه باندې ګروت وو کې پرفارم وو کې نو هغه باغینا پلیر جوړ دی راشدون خان کامران غلام فیملی د کامران غلام ملګری مونږ جونیئر دی مونږ په ډیر خپيو ټایم کې چې دی هغه وخت کې سلیکشن کېده مونږ لک شانته आवाज اوچت کو اوس هم داغه د پاره आवाज اوچتو بلکې سبا پروګرام چې دی مونږ کوشش کوو چې د هغه په نوم یو کوزو مې راوي غواړو یا د فیملی کسان سرجی سے یو معشوم دے اگر دا 19 نر روان دے د دیر دو غرونو نه راغه پاکستان کی 15 درش کلن ریکارڈ ماتای 1288 85 رنزونه کئ او اغا بغیر د لوبول نه ټیم نه ڈراپ کی پر جی تیری کے ہو پہ ڈیرا مشکل وقت پہ ولی چې دوی وای چې دی پرفارمنس او کیو دی برازی اغا غو کلا بو نور زسو نور سو زړو هو زدم چې راغواړم
دا ینګ لګته ماشوم دی د خلینو به څه خبره وتی او ټول کیریر بوله پی سی بی دغه کړی ته پیش وی کنه پی سی بی ګدا سکه خو دل د خدا خبره دا چې د پی سی بی د مخه ته لګه ناست پکار ته تاسو وینئ دی لګه ناست پکار دا د دې مثال در کومه افتخار محمد وسیم چې کله دینه ته پوس وکړو چې افتخار آپ کے وائٹ بال پہ بہت رنز ہے نو افتخار ہوتا پہ جواب کیوں ہے چې زما پر ریڈ بال مادیم ډیر رنز دی نو هغه وسیم باندې محمد وسیم باندې خبره بدونه لگی دا نو زما په خیال چې هغه زوري تل دویستو ټیم کې نشته دی تاسو را میډر په 20 کې او په 1 ڈے کې تاسو میډر په بیٹسمن سوک تیمه ته خوغه مخایه کنه سیف علی په کم بیس بوزي افتخار ولې نشته نه په سوال بم سوک نه کوي جواب به ولې اوس بابر اعظم دی خبره وکړه دی وې دا ماشوم دی ماشوم دی نه پیگی تا درو ٹیمونو کپتان کرے کپتان کرے دی دوی وقتی خبر خبر کولا یو ساجد شاہ تا خبر کولا ساجد شاہ نہ بلکہ یو سٹیٹمنٹ میں کہتا پخوانے اخبار دی یو زڑک رسالہ میں کہتا نو پاگے کی وہی چے دا ساجد شاہ دا اظہر محمود دغا نو وہی چے ساجد شاہ چے دینو لگ شانت ایج والا خکاری او اظہر محمود چې دینو ینګ دی په ڈاکومنٹس وایي چې دینو اظہر محمود مشر دی خو جو کې زګر چې راځو چې وایو چې لگا هغه ماجوم دی او کپتان کې زموږ ما چې دې ماشین ایکسپیرینس دی نو ته چې ایکسپیرینس نشته نو تا په درې مړه بوج واش دی وختي خبر وکړه چې یار تا ټیم سره بوتل پلیئر جوړول پکارو اول بم داسې کې دا یو پلیئر بچ ځان خو ابه یو کال ځان سره بوتو ماحول بغو کته انټرنیشنل کې بوګه دوی سایډ میچونه به ورورک دوی هم دل بلار هغه کې بدغه هغه بدوی زایکا ڈریسنگ روم بہت سارا شیئر شروع ہوگا سر جی ڈیرا مننا ڈیرا شکریہ مسعود بھائی ڈیرا مننا ڈیرا شکریہ